د لیو بخونکو لپاره نامه د ویک ټلویزیون دونکو ستړي ماشینن سه شنبه ده د کال 14 هجری مریض دا وی یو دی شمه چې سمون خوري د کال 28 د اپریل 6 منټه سره پام کړی سات څو مهم خبرونه دا وایان ز مهیب الله مشال اوس هم بشپړ خبرونه د جلجان یو شمیر اوسیدونکو د ولایتي حکومت په سالون کې په یو برنامه کې د ولسمشر د کړون څخه خپل ملاتړ څرګند کړ. دغه برنامه چې د مدني ټولنو یو شمیر فعالینو میرمنو او د دې ولایت اوسیدونکو پکې برخه اخیستې وه. دوی وایي چې ولسمشر په دې خراب امنیتي وضعیت کې ډیر لویې پروژې پلي کړي دي. په سرپل ولایت کې د امنیتي ځواکونو سره په نښتو کې لس تنه وسله وال طالبان وژل شوي او ټپیان شوي دي. دا دوه سوه هم شاهین قلي اردو په وخت بیان کې راغلي چې امنیتي ځواکونو د سرپل ولایت په اسوز مقاله ولسوالۍ کې له طالبانو سره په نښته کې درې طالبان وژلي او نور یې ټپیان کړي دي. وسله والو لا په دې هکله رسنیو ته څه نه دي ویلي. په هلمند ولایت کې د طالبانو له زندان څخه 28 ملکي وګړي خوشي شوي دي. د ملي دفاع وزارت په یوه خبر پاڼه کې راغلي چې 28 تنه ملکي وګړي د هلمند ولایت په موساکله ولسوالۍ کې د عملیاتو په ترڅ کې د افغان ځواکونو لخوا د وسوال طالبان له زندان څخه خوشي شوي دي. پولیسو په بلخ ولایت کې د چاودیدونکو توکو څخه ډاک ګاز بالون د چاودنې مخه ونیوله. د بلخ پولیسو په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې د مزار شریف په لسمه ناحیه کې په یو موټر کې له چاودیدونکو توکو څخه ډاک ګاز بالون غوښتل یا وچوي. د چاودنې څخه د مخه د پولیسو لخوا کاشف او شان کړی شو. لیدونکو دا وتر دی د افغانستان سیمې او نړۍ څو وروستي مهم خبرونه تر بیا هم په لاس پارم. د خدای په امان.